زابل هغه ولایت چې اوسیدونکي په تیرو دوه لسیزو کې د سختو جګړو تر څنګ اوږدې وچکالۍ او غربت ځپلی دي. د اسلامي امارت په راتګ سره په کې د نړیوالو مرستو لړۍ پیل شوې او تازه د خوړو نړیوال سازمان او جی کی آر او موسسې په مرسته او مالي ملاتړ په دې ولایت کې پر 15,000 بې وزله کورنیو د مرستو ویش لړۍ پیل شوه. د یادو مرستندویه موسسو استازي وایي په دغه مرستو کې د وړو او غوړو تر څنګ ځینې نور خوراکي توکي هم شامل دي. په مرسته د جیګارو په همکاري د شپږو میاشتو لپاره د موسمي پروګرامونو په سربېره دا طریقه و 50,000 کورنیو ته خوراکي مواد ورکول کېږي چې په هغه کې 15 کیلوګرامه اوړه، 6.3 کیلوګرامه غوړي، 9.8 کیلوګرامه دال، 0.15 کیلوګرامه مالګه، یو څه نور د میندو او د کوچنیانو لپاره د تغذیې مواد. د شپږو میاشتو لپاره د زابل ولایت چارواکي له یادو مرستندویه موسسو څخه خوښ دي او د لا زیاتو مرستو غوښتنه یې کړې ده. د دې مرستو په ورکولو سره موږ ډېر ویاړو، ډېر خوشحاله یو او له دې څه منندویي کوو چې زموږ د زابل ولایت ته یې توجه وکړله او خپل خوراکي توکي یې راوړله او تر دغه مسکینانو او غریبانو پورې یې ورسوله، په ښه چپاپیت ډول یې ورسوله. الله دې خیر ورکړي. موږ د دې څه نوره توقع او امید هم د دې لرو چې زابل ته خپلې مرستې راجل کړي او د دغه زابل ډېر یعنی بارانو وچکالیو او داسې دربدریو ډېر ځپلی. بې وزله کورنیو چې تازه یې له یادې لړۍ څخه د خوراکي توکو مرستې ترلاسه کړي خوښ دي، خو غوښتنه یې کړې چې د فقر کچې کموالي لپاره د بنسټیزې پروژې پلي شي. رقم د ما رقمه خلک انسانان به نور څونه ډېر دربدریي چې زما دا لاسونه وویني یا دا د حالات وویني، نو دا رقم چې موږ دربدر یو دا موږ له دې څخه خواهش لرو چې موږ سره دغه مرسته وکړو. موږ یې دوه کور ودانۍ وایو. تر دې وړاندې د رئیس الوزرا دویم مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي د بشري مرستو له ادارو سره د همغږۍ په ناسته کې ویلي وو چې بیړنۍ مرستې په افغانستان کې روان ناورین مهار کولی شي، خو نړیواله ټولنه باید دلته د اوږد مهال لپاره د اقتصادي پروژو لپاره کار وکړي.